كونن ظهيرا للكافرين. زما محترم حاضرین و دا اللہ رب العزت دربار کی دعا گویم چی اللہ زما د خلینا د قرآن و سنت مطابق کلمات و باسی دیزے کی اصل بیان با زمنگ د استاد محترم حضرت العلامہ مولانا خلیل الرحمن سے بیان کئی د قرآن مجید درس با اختتام ترسی اخیری صورتون و تفصیلی بیان باغی کئی ز امید لرم د ټولو ملګرونا کناری ندی او کزنا ندی چاغی په توجه سرا داغی بیان تا غوکیگ دی او غواوری دے درس کے کنوی ملگری راغلی چداغی بیان داغی د پارا د قرآن مجید نہ د ہدایت داغستو ذریعہ گرزی یوتن کاغی او زمانہ د قرآن نا پلا علمی او جہالت کی تیرکڑی چاغی د قرآن سر اتڑلیشی ز داغی د بیان نوڑان دی مختصر یوسو خبر کوم دی زائی کی د قرآن مجید درس ما تا پورا د کلونو اندازه به نه معلومه چې په دیار لس کال کې ختم شو یا په سوار لس کال کې خو دی زائی کی د درس آغاز په اخلاص سره شوی و او دا د قرآن او د حدیث پرانا کی کسڑے گوری هر اغا کار چې هغه په اخلاص سره شروع شي نو کاغا ډیر زمانہ واخلی خو بہرحال هغه یو انجام ترسی او هغه آخری سر ترسی. سلیمان علیہ السلام بیت المقدس هغه جوړ کا بلکہ بہ بازی روایاتو کی راضی چہ داؤد علیہ السلام داغی آغاز کڑے ہو بیا سلیمان علیہ السلام آغا یو سہد پوری اور رسو خو چونکہ داغی بنیاد اغا پہ اخلاص باندھے کے خودے شوے ہو د مرگ آواز راغے د مرگ فیصلہ اوشو داغ نو اللہ تے سوال کو چہ اللہ دا بیت المقدس د دې تعمیر به نیمګړې پاتې شي. بہرحال هغه واقعیا قرآن ذکر کړی دا چې دا هغه د مرګ نه بعد هغه شی هغه تعمیر هغه تکمیل ته ورسېده خو هغه سیز مکمل شو. دې ځای کې زمنګ اخلاص دور نه دی سورہ چی دا درس او دا زی دا یو زنانا پا اخلاص باندی آباد دے چی آغی پا دی علاقہ کی کار کئی او بیا لری لری زی تا پاغا کمزور و اڈوکو او پاغا کمزوری بدن چی آغی دا زان دا رسولو کوشش کئی د دې ځای نه ډیر خیر خور شو په ټول ملک کې د دې ځای نه خلق خواره شو. روزانه د درسونو هغه سلسلی هغه روانې دي دا د دې ځای د دې کور د اوسیدونکو د هغې اخلاص دی چې الله موږ لم توفیق راکوو چې موږ به دې ځای ته راتلو او موږ به د قرآن مجید درس په هفته کې یو ګینټه یا سکم از یاد اغا ٹائم بمنگ ورکو او نن الحمدللہ اغا درس چه دا کلون و راسی دیزائی کی شروع اغا اختتام تا او رسید دا کم آیتونا چه ما اولستل دا سورہ قصص آیتونا دی
پدی کہ اللہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی بے شک آغا ذات فرض علیک القرآن چے پتائی قرآن فرض کڑے دے پیغمبرا لرادک الی معاد. علماء دا معاد دو معنی کئی. معاد وی زید واپسی تا چے کم ذات پتا بانی قرآن فرض کڑے دے نو آغا بتا زید واپسی تا واپس کی. مفسرینو د معاد یو معنی د دنیا سره تړلی دا او بلې د آخرت سره. مطلب دا چې قرآن په تا باندې فرض دی پیغمبره، نو تا چې خپلو خلکو او دنیا والو د کوم ځای نه ایستی نو هغه ځای ته به تا واپس فاتحانه را واپس کی، ځکه د قرآن د وجې نه خپل دشمنان شي، دارنگ خپل رشتہ دار اغستا د سر دشمنان شی، تبو ل خیر لٹے او اغا بتا تبد ردی وئی، حتی کی سڑے پہ ہجرت بانی مجبور شی. نو قرآن دی کی پیغمبر ل تسلی ور کئی چے د قرآن د وجی نہ تا ملک پری خود ہجرت دیو ک نو او مغ زے تبدی اللہ فاتحانہ را واپس کی د کمزای نه چې ته شړلې شوی او د کمزای نه چې ته ایستلې شوی. د قرآن نه دا معلومه ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکینه په هجرت بانی د قرآن د وجه نه مجبور شوی دی، د قرآن د وجه نه ایستلې شوی دی، ورنه دغه پیغمبر په مکه کې سلویخ کاله موده تیره کړې ده. دغه پیغمبر په خپلو خلکو کې په صادق او پامین باندې مشهور دی. دغه پیغمبر باندې به خلکو د قبیلو د جګړو فیصله کوله، خو چې کله د اقرا بسم ربک الذی خلق وحی راغلی دا او کله چې د ایها الناس د قولوا لا اله الا الله تفلحو اعلان شوی دی، نو بیا هغه پیغمبر هغه د ملک شړلې شوی دی او هغه دا خپل خلقونا آغا جدا کړی شوی دی. وجه سوا فرض علیک القرآن، زکا اللہ پی قرآن فرض کړیو، داغی بیانی پی لازم کړیو او داغی وینای پی لازم کړیو. یو مانا د دنیا سرا، په دنیا کیم د قرآن سرا آخرنے جون آغا د خوشحالی دی او اللہ با قرآن والو لفتح ورکی. بلا مانا د معاد زید واپسی جنت تے، زکا جنت دا دا مسلمانانو ٹکانا دا، ام دا دینا آدم روتے دے دا دا مسلمان میراث تے. نو اللہ وی پتا بانی چے کمزاد قرآن فرس کڑے دے نو تا با آغا خپل حقیقی ٹکانی تا واپس کی چے آغا جنت تے. ہر کل چے تا قرآن بیانے نو دا ہر سڑے قرآن منی والے نا، دا هر سڑے قرآن تکینی والے نا، زکا وجہ دادا توفیق دا اللہ اختیار دے، دا دید منلو اختیار او دا دید توفیق دا ورکڑے اختیار دادا اللہ دے. نور پسی وی زما رب تخپتا دا چی سوک ہدایت قبلولو والا دے او سوک گمرا دے، تب او تزڑو کلاو اخکارک کیک دے، تب ہر سور بیان دا قرآنو کی دا دید پارا چی دا سڑے دا قرآن اومنی دا دا عقیدی او دا عمل اصلاوشی، دے اللہ دا جہنم دا عذاب نبچ کی، تب دا خیرخوایی لٹے. خدایات ساتا توفیق ورکول او نو ورکول دا اللہ لاس کی دی. دا دی وجہ نا ام پا دی صورت کی پیغمبر پاک تا اللہ فرمائی انک لا تہدی من احببتا ولیکن اللہ یہدی من یشا. پیغمبرا تجی سو خوخے چاغیل توفیق ورکی، یاد ساتا توفیق ورکول ستا اختیار کی ندی، بلکہ دا دا اللہ اختیار دے چی اللہ چالا ورکی. اور پسی آیت کی اللہ فرمائی چی پیغمبرا تب زک قرآن بیانے، ما پتا بانے زک قرآن فرس کڑے دے، زک دا یولوی نعمت تے، ستا دا امید چری نو چی طالب اللہ دا قرآن غنتی یولوی نعمت در کی. حقیقت دا دے دا امید
دا قرآن تا دا ناستے نباد یو انسان تا پتہ لگی چی آخر ما کی سکا مالو دا امید من کی دی اچھا نو زما خو بالکل نو چی اللہ با دا قرآن غنتی نعمت دمر عظیم و شان نعمت دا من غنتی گنانگارو لمرا کی پیغمبر تم اللہ دا ہوئے چی پیغمبر استا دا امید نو چی طالب اللہ قرآن در کی دا قرآن غنتی نعمت ہاں دا استا دا رب مہربان تیا دا حقیقت دا دے دا دا اللہ مہربانی دا چی دا فتنو پا دی دور کی یو تن لا اللہ دا قرآن تا دا ناستی بیا دا قرآن دا بیان دا غی توفیق ور کی نو دا دا اللہ رحمت تے و دا دا اللہ مہربانی دا بیگا ما یوزے کی لکل کول نو پائی کی منگ چکل دا جہاد بیان کو نو جہاد منگ دا جہاد دیار لس اقسام ذکر کو یو پائی کی لنبنے دے جہاد مع النفس دا نفس سر جہاد نو دا نفس سر دا جہاد منگا سلور قسمون ذکر کو چے دا نفس سر جہاد سدے دا نفس سر لنبنے جہاد دادے چے یو سڑے دا نفس سر جہادو کی راشی او علم زدہ کی قرآن تکینی دا دا نفس سر لنبنے جہاد دے لنبنے دا زدکڑے جہاد دے دویم چکل قرآن زدہ کی او علم زدہ کی دویم دا نفس سر جہاد پاغی عمل کول دی چی عمل پیو کی دریم نمبر کی دا نفس سر جہاد بیا داغی بیان دے داغی تبلیغ دے دا دا نفس سر دریم جہاد دے او پا دی ہر موقع نفس با دی منی کئی کہ قرآن تا نئی ناس نفس با دی منی کئی مڑا دا گران کار دے و نا نزد کی گی بڑا تا با داغ دا بڑا والی دا وجینا دماغ دی کمزوری شوی دی زوان تا دا دنیا دا تعلیم دا وجینا مڑا اول دا سائنس دکا او ڈاکٹر شا انجینئر شا داغی نباد با قرآن زدکی بیا چکل از دے کی بیا با دی عمل تا نپری دی نفس سر بیا دا عمل جہاد دے بیا چکل عمل پکے بیا بوئی مڑا زان نمولا مجوڑا دا دی بیان سلکے دریم دا نفس سر جہاد سدے چی داغی تبلیغو کی او سلورم دا نفس سر جہاد سدے چی پا بیان او پا تبلیغ کی خپل بدی دشمنان شی اغی بد ترد بدی وئی دارنگی یاران دوستان بدن جدا شی زگت برد کے داغی اصلاح بکے نو سلورم دا نفس سر جہاد دادے چی داغی پا غرد و بدو داغی پا تکلیفونو تا صبرو کی او پاغی تا دل برداشتا نشی نو ابن قیم چی دا سلور وانا جہادو نا ذکر کی نو بیا وی کل چی انسان دا سلور وانا قسم جہادو کی نو ای قرآن بیا دا تا ربانی وی ددن ربانی جوڑی گی او دا ربانی وضاحت بیا سورہ آل عمران کی رازی چی ہر یو پیغمبر دارنگی ہر یو انسان چی اغل اللہ فهم دا قرآن ورکڑی نو آغا ولیکن کونو ربانیینا لیکن اغوی تاسو ربانی جوڑ شے ربانی ربانی دا انسان نپدی جوڑی گی چی انسان دا نفس سر جہادو کی نو قرآن تا ناستا دا دا اللہ یو لوی نعمت تے لوی مہربانی دا او لوی رحمت تے فلا تکونن ظہیرا للکافرین نو چی ہر کل اللہ پتا دمر لوی احسانو کا نو دا یاد ساتا دا کافر ملگرے نشی دا کافر ملگرتیا اون کی دا کافر سر ملگرتیا سدا ورپسی آیت کی آغا بیادا ذکر کئی چی کافر بتا تو وی قرآن مو بیانوا ولا یسدنک عن آیات اللہ بعد اذ انزلت الیک دا کافر ملگرتیا دادا چی قرآن مو بیانوا تسو کا ودعو الی ربک دا خلق دا اللہ طرف ترابلا دا اللہ توحید تا دا اللہ کتاب تا ولا تکونن من المشرکین دا مشرکانون نشی شرک سشے دے ورپسی آیت کی اللہ وی ولا تدعو مع اللہ الہا آخرا شرک دا دے چھ دا اللہ سر بل مددگار رو بلی او دا قرآن اغا اصل موضوع او اصل مقصد سدے لا الہ الا ہو امام راضی وی وے پا قرآن کی دا سورہ بقرہ آیت نمبر 21 دلان دی وے پا قرآن کی دا شپک سوا نکم آیتو ندی چی اغا
د فقهي مسائل سره تړلې دي. قرآن کې څه کم شپږ سو آیتونه چې پای کې احکام ذکر دي د فقه مسائل ذکر دي. او هغه وایي و اما البواقی، کم چې د شپږ سو نه اضافي آیتونه دي، یعنی تک څه کم شپږ زره آیتونه، و اما البواقی ففی بیان التوحید، او چې کم دا باقی مانده آیتونه دي وایي هغه ټول بیان د توحید دی. صرف شپږ سو څه کم آیتونه دا احکام دی او نور ټول توحید دی. قرآن هم دا وایي لا اله الا هو، د قرآن هغه اصل مدعا هغه مسله د توحید ده، هغه د توحید وضاحت دی. او صرف دا الله نه علاوه بل حاجت روا ولې نشته، ځکه قرآن داغی درې دلایل ذکر کړي دي. ځکه دا چې الله پاغ فنا ناراضی، کل شیء هالک الا وجهه، پاغ فنا ناراضی د دې وجه نه هغه ځان له حاجت روا او مشکل کشا دی. دویم دا له الحکم اغله اختیار د فیصلی دی، و الیه ترجعون، او هغه طرف ته بس تاسو واپسی. زه په دې خبرو باندې اکتفا کوم. زه دعوت ورکوم خپل استاد محترم حضرت العلامه مولانا خلیل الرحمن صاحب له چاغی راشی او د قران مجید د آخرنی سورتونو د آغی تفسیر هغه بیان کی.